د شپې داستان. زالت سختن په سپیشل نامه سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونه درنو مینوالو سلامونه ستړي مشي او لرنګینه یو ډکه شپه مو په خیر. دا د یو وار بیا مو زه سلیمی ورور د شپې داستان خپرونه په لړ کې د وروستۍ جګړې په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او ارامیو ډک ژوند ولرئ او د نن شپې داستان تر پای هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه پیلوو. سن پر غاړه په ګڼ ځنګل کې د آسونو شڼهار د پیلانو کریګو او د انسانانو کوکارو داسې ښودله چې د ترلو چنپال ټول لښکر د دغه نه اټکلیدونکي وزیر سره د مقابلې لپاره خوځېدلی وي. خو په دې ځنډ کې د سلطان د لښکرو ډېرې ډلګۍ له سیند څخه پورې وتلې وې. رنبیر د ونو له شا څخه د پنځو پیلانو یوه ډله ولیده چې راغلل. د پیلانو مخ د رنبیر ښي لاسته د سپاهیانو هغه ډله وه چې له سیند څخه راپورې وتلو وروسته یې تر اوسه پورې د پښو ټینګولو فرصت نه و ترلاسه کړی. ځینې سپاهیان یوې او بلې خواته سره تېت شول او ځینو د سیند پر څنډه د ډبرو تر شا سنګر ونیو او په پیلانو یې غشه ورول پیل کړل. دوه پیلان وویرېدل او بیرته شاته وګرځېدل. له شا څخه ورپسې غشه ویشتونکي یې تر پښو لاندې غوبل کړل او شاته لاړل. خو درې پیلان همدغسې په مخ روان وو. یو پیل د ډبرو تر شا پټو سپاهیانو ته نږدې ورسېد. څو سپاهیان په شا ولاړل او په سند کې یې ځانونه وغورځول او نور یوې او بلې خواته وتښتېدل. خو درې کسان چې له ټولو څخه مخکې وو له خپلو ځایونو ونه خوځېدل. هغوی په غشو یو پیل زخمی کړ چې هغه په غوسه شو. خرطوم یې اوچت کړ او رمباړې یې پیل کړې. یو تن ناڅاپه د ډبرو له شانه راووت او توره یې وکښله. د پیل په مخ کې ودرېد. رنبیر چې د هغه وژل کېدل حتمي وبلل ناڅاپه یې نیزه اوچته کړه او آس یې پونده کړ. د هغه نیزه د پیل په خرطوم کې ننوته او بنده شوه. پیل یوه زړه بوږنوونکې کریکه وکړه او پر رنبیر یې حمله وکړه. رنبیر یوې خواته د آس د مخړولو هڅه وکړه خو وارخطا آس په دوو پښو ودرېد او بیا وغورځېد. رنبیر یوې خواته ورکړېد او د آس نه لاندې کېدو څخه وژغورل شو. خو هغه لا راجګ شوی او سنبال شوی نه و چې بیا د پیل تر حملې لاندې راغی. رامنات غوښتل د هغه د ژغورنې لپاره حمله وکړي خو د ده نه وړاندې یوه بل سپاهي د تورې په ګوزار د پیل خرطوم غوڅ کړ. بیا د رامنات نیزه هم د هغه په سترګه وربرابره شوه. د دې سره پیل بیرته وګرځېد او وتښتېد. په دې ځنډ کې ترکمن سپاهیان ور وړاندې شول او د دوو پاتې پیلانو مخونه یې واړول. د ترلو چنپال په پوځ کې نږدې 300 پیلان وو خو تر څو هغوی جګړې ته چمتو کېدل او پوځ یې سنبالاوه د سلطان پوځ له سیند څخه پورې وتلی وو. د پیلانو تیت او پرک ډلې په ټول پوځ کې ګرځېدې
او هغوی د دښمن پر ځای په خپله د دوی په پوځ کې تباهي ګډه کړې وه. د سلطان پوځ د سترګو په رپ کې په پوره نظم پر دښمن برید وکړ. د سلطان تر قمندې لاندې د پښتنو او ترکانو د سپرو څو ټولۍ د سیلۍ د تندې څپې په څیر د دښمن د پوځ په منځ کې تیر شول او شاته یې ورسېدل. له دې سره سم پاتې پوځ د ترلوچن پال د پوځونو په ښي او کیڼ اړخ ور پرېوتل. د سلطان د پوځ هندي ټولې د شپېتو پیلانو د یوه کتار مخې ته راغلل. د هر پیل په هودج یا کجاوه کې دوه دوه تنه غشي ویشتونکي ناست وو چې بې دریغه غشي یې ورول. رنبیر او رامنات د سلطان د پوځ هندي ټولیو کې شامل شول. د پیلانو کتار چې د هغو ټولیو په لور روان وو دومره منظم وو چې له مخې نه په هغوی حمله کول او د هغوی مخه اړول له امکان څخه لرې وو. هندي ټولۍ د غشو ویشتو په حال کې د سیند په لور په شا تلل. د هغوی قومندان امر وکړ چې ښي لوري ته ځانونه ور ټول کړي او د سیند له غاړې لرې شي. پیلوانو چې هغوی ولیدل هغوی هم غوښتل چې پیلان هماغسې ورپسې کاږه کړي، خو د هندي ټولیو سالار ناڅاپه په یوه واړه چکر ځانونه کیڼ لوري ته ورسول او د پیلانو تر شا یې پر راروانو پوځونه حمله وکړه. له کوم کلک مقاومت پرته یې هغوی تیت او پرک کړل. له هغې وروسته هندي ټولیو له دریو لورو پیلان د سیند په لوري ورټیل وهل. رنبیر چې د هغوی سالار ته وکتل زړه یې له خوښیو په ټوپونو شو. هغه عبدالواحد و. رنبیر آس پونده کړ او عبدالواحد ته نږدې ورغی. د هغه په زغره کې نښته یې غشی ویست چې د هغه پام یې ځان ته واړاوه. عبدالواحد مسکی شو او ویې ویل، مننه ملګری، ما لیدلی وي. د جګړې د ډګر په نورو برخو کې هم د ترلوچن پال پوځ ګډوډ شوی و. ترلوچن پال له ټپي کېدو وروسته وتښتېد او د سلطان څو ډلګیو د هغه پړاو ونیو. په دې جګړه کې غنیمت شوي پلان 270 دانې وو. لږ ځنډ وروسته د سلطان پوځ د سیند پر غاړه د ماسپښین لمونځ ادا کړ او رنبیر او رامنات لږ لرې تر یوې ونې لاندې ناست وو. یو له بل سره غږېدل. عبدالواحد چې له لمانځه نه وزګار شو دوی ته نږدې ورغی، کیناست. رنبیر رامنات هغه ته ور وپېژاند او بیا یې د عبدالواحد د پوښتنو په ځواب کې په لنډ ډول خپل او د ملګري داستان ورته تیر کړ. عبدالواحد له رنبیر نه څو نورې پوښتنې هم وکړې. بیا یې په لاس ته یوه بالښت په اندازه ځمکه پاکه کړه او پر هغوی د خنجر په څوکه کرښې کش کړې. ویې ویل، دا د قنوج نقشه ده، تاسو راته ووایاست چې کلی مو چیرته دی. رنبیر په یوه ځای ګوته کېښوده او ویې ویل، تقریبا په دغه سیمه کې. عبدالواحد وویل، دا ځای به زموږ له لارې څخه ډېر لرې نه وي. که نن ماښام ماته دا فرصت برابر شو چې د ښاغلي سلطان په حضور مشرف شم، نو امکان لري چې له ویده کېدو څخه د مخه کوم ښه خبر درته راوړم. سمدستي تاسو ډاډه اوسئ چې که اوس نه وي نو د دې عملیات له پای ته رسېدو وروسته به خامخا ستاسو کلي ته لاړ شو. رنبیر ته د عبدالواحد د څیرې اخلاص د هغه تر الفاظو زیات اغېزمن و. عبدالواحد رامنات ته وکتل او ویې پوښتل، امکان لري چې محترم سلطان تاسو هم خپل حضور ته ور وغواړي او د ګوالیار، کالنجر او قنوج د پوځي ځواک په باب درڅخه پوښتنې وکړي. که تا ته د کومې پوښتنې ځواب د خپل ضمیر خلاف ښکاري نو مه یې ځوابوه. تا نه مجبوروي چې خامخا ځواب ورکړي، خو غلط ځواب مه ورکوه، ځکه چې د سلطان معلومات به ستا څخه خامخا زیات وي. زه د دې لپاره دا درته وایم چې ته د رنبیر دوست یې. رامنات وویل، د رنبیر د ملګري په حیث زه هم ستاسو په کښتۍ کې سپور شوم، خو زه وېرېږم چې سلطان زما په رښتیا ویلو خفه نه شي. فرض کړئ که زه ووایم
یوازې د کالنجر راجستا سو د هر سپایي په مقابل کې لستنه سپاهیان ډګر تر واستل شي، او که سلطان له قنوج څخه وروسته کالنجر لور ته مخه کوي نو د هغه هر ګام به د فتح پر ځای د تباهۍ په لور وي. نو د دې ملاقات څخه وروسته به ماته څومره د ژوندي پاتې کېدو اجازه راکړي؟ عبدالواحد مسکی شو او ویې ویل، په دې اړه اندېښنه مه کوه. ما وویل چې د سلطان معلومات به ستا تر معلوماتو زیات وي، د یوه پر لس نسبت سلطان نشي پریشانولی. باس چې یو ځل الوت ته وزرونه وغوړوي نو هغه بیا د هیلیو او کوترو له شمیر څخه نه ویریږي. وبخئ، زه هندي پوځیان سپک نه ګڼم. زه د راجپوت نوابزادګانو پر میړانه اعتراف کوم، خو زموږ د بری راز د اصولو برلاسی دی چې د زمانې پر ټولو اصولو بر دی. موږ تر خپلو تورو او د خپلو مټو په ځواک زیات د خپلو ضمیرونو په پاکوالي او روښانتیا باوري یو، او همدا د خپلو بریو ضامن ګڼو. زموږ د ځواک سرچینه اسلام دی. تر څو زموږ هدف زموږ له نظره پټ نه شي، زموږ هر ګام به د بری په لور وي. کوم خلک چې پرون زموږ په مخه کې ولاړ وو، نن زموږ تر بیرغ لاندې جګړه کوي. څوک ویلای شي چې سبا ته به د قنوج، کالنجر او ګوالیار سرتیری هم زموږ ملګری نه وي؟ عبدالواحد د خبرو اترو په وخت کې د پوځ څو تنه افسران پر دوی شاوخوا راټول شول. یوه ترکی جنرال له څو افسرانو سره خبرې کولې او د دوی خواته ورغلل. چې عبدالواحد یې ولید، ګړندی د هغه لور ته ورغی. یوه منصبدار د هغه پام د جنرال لور ته ورواړاوه. هغه جګ شو، په ځای ودرید. ترکی جنرال له څه مقدمې پرته وویل، زه دې له ډېر وخت کېږي چې لټون کوم. ما ته معلومه شوې ده هغه دوه سپاره چې زموږ اته تنه سرتیري د سیند څخه تر تېرېدو وروسته د دښمن د غشو ویشتونکو څخه وژغورل هندوان وو. یو ځوان زه د پیل په پښو کې د غوبل کېدو څخه وژغورلم، ښایي هغوی تا ته معلوم وي. زه غواړم مننه ترې وکړم. بیا یې ناڅاپه پر رنبیر سترګې ونښتې او ویې ویل، که زه غلط شوی نه یم هغه ته وي. ترکی جنرال د رنبیر ځواب ته ونه کتل او لاس یې ور وړاندې کړ. له تاوده روغبړ وروسته یې رامنات ته وکتل، ویې ویل، ښه، دا ستا ملګری دی. بیا یې عبدالواحد ته وکتل او ویې ویل، ما ته نه وه معلومه چې تا دغه ځوانان زموږ څخه وړاندې له سیند څخه پورې غاړې ته راستولي وو. عبدالواحد ځواب ورکړ، دوی زما د ټولیو نه دي. دوی یو د قنوج اوسیدونکی دی او بل له ګوالیار څخه راغلی دی. حالاتو هغوی زموږ ملګري کړي دي. ښه ښه، بیا خو زه د دوی څخه زیاته مننه کوم، دا یې وویل. او جنرال رنبیر او رامنات ته بیا لاس ورکړ. بیرته د خپلې خیمې په لور روان شو. عبدالواحد دوی ته وویل، زه بیرته ژر راځم. او بیا ګړندی ورغی، له ترکی جنرال سره ملګری شو. سبا سهار رامنات او رنبیر د سلطان د خیمې په مخ کې ولاړ وو. عبدالواحد د شپې دوی ته ویلي وو چې د سهار له لمانځه وروسته د سترو منصبدارانو غونډه رابللې ده او چې له هغوی وزګار شي بیا به له تاسو سره وګوري. رنبیر او رامنات تر یو څه ځنډه بهر ولاړ وو. بالاخره د امیرانو غونډه پای ته ورسېده او هغوی د سلطان له خیمې څخه وبتل، خپلو خیمو ته لاړل. یو افسر چې له خیمې څخه راووت، نیغ رنبیر او رامنات دوی ته ورغی. ویې ویل، لوی سلطان به تاسو اوس لیدو ته ور وغواړي. عبدالواحد تر اوسه دننه په خیمه کې دی. دا هماغه ترکی جنرال وو چې یوه ورځ وړاندې رنبیر او رامنات ته د دوستۍ لپاره لاس ور اوږد کړی وو. رنبیر له هغه سره خبرې کولې چې عبدالواحد له خیمې څخه بهر راووت. نږدې ورغی او ویې ویل، راځئ. رنبیر او رامنات په عبدالواحد پسې خیمې ته ننوتل. سلطان د خیمې په منځ کې ولاړ وو. د هغه ښي خواته په قالینه یو کاتب ناست وو. څه یې لیکل؟ رنبیر او رامنات د هندوانو له رواج سره سم لاس په نامه ودرېدل.
او د درناوي مراتب یې ادا کړل. بیا ځوړند سرونه ودرېدل. عبدالواحد په فارسي ژبه وویل: عالی جنابه، دا رنبیر او هغه رامنات دی. ما وړاندې د دوی دواړو په باب ستاسو په حضور کې عرض کړی و. سلطان رنبیر ته اشاره وکړه او ویې ویل: دا هماغه ځوان دی چې له موږ سره بندي و. هو عالی جنابه. بیا یې زیاته کړه: آیا د بند په وخت کې فارسي ژبه زده کړې ده؟ سلطان نیغ رنبیر ته مخاطب کړ او ویې ویل: ځوانه، ما ستا کیسه اورېدلې ده او ستا د خور لټون موږ په خپله ذمهواري کې شامل کړ. رنبیر د مننې تر احساساتو لاندې سلطان ته وکتل، بیا یې سر ښکته واچاوه او ویې ویل: جناب، زما همدا تمه وه. سلطان بیا عبدالواحد ته وکتل او ویې ویل: عبدالواحده، که ستا باور وي چې ژر به له خپل کار څخه ځان وزګار کړي او له موږ سره به یو ځای شي، نو همدا اوس روان شه. پاتې پوځ به هم راورسېږي او زه به بې له ځنډه د قنوچ په لور مخه کړم. عبدالواحد ځواب ورکړ: جناب، تاسو به ما په لار کې منتظر وګورئ. سلطان رامنات ته مخ واړاوه او ترې ویې پوښتل: زه ستا لپاره څه کولی شم؟ د رامنات پر چوپتیا عبدالواحد ته ترجمان ذمهواري ترسره کړه. ویې ویل: عالی جنابه، دی دلته تر راتلو د مخه د ګوالیار د راجه په پوځ کې سرتیری و. پلار یې د سومنات پالونکو وژلی دی او د یو پنډت وژلی او د دې هیواد هر هندو یې ته ځان دښمن کړی. د سومنات د نامه په اورېدو سلطان رامنات ته په مینه وکتل او بیا یې ترې وپوښتل: تا د سومنات درمسال لیدلی؟ نه جنابه، زمونږ کلی په ګوالیار کې د سومنات د جایداد برخه دی. د سومنات پالونکو زما پلار د قلنګ نه ورکولو په ګناه وژلی. سلطان وویل: ما اورېدلی دی چې د نورو ریاستونو واکمنو هم زیاتې سیمې سومنات ته وربخلي دي. هو جناب علي، سومنات یو درمسال نه بلکې یوه پاچاهي ده، د هندوستان تر ټولو لویه پاچاهي. د سومنات مذهبي مشر د هندوستان له هر واکمن څخه خراج اخلي او واکمن او ټول واکان د هغه په پښو کې سرونه ږدي. سلطان وپوښتل: د دې لامل څه دی؟ د دې سبب د سومنات د پالونکو دولت او زور دی او موږ ته یې د دولت او زور عبادت او پالنه را زده کړې. سلطان ومسکل او ویې ویل: ما اورېدلی دی چې د سومنات پالونکي دا وایي چې زما د بریو سبب دا دی چې د نورو درمسالونو له بوتانو او د هغوی له پالونکو څخه د سومنات بوت خفه دی. هو جناب علي، هغوی دا هم وایي چې که ته د سومنات په لور په بد نیت او اراده ور وړاندې شي، نو ستا هر ګام به د بریا او فتح پر ځای د تباهۍ پر لور وي. سلطان وویل: ما دا هم اورېدلی چې دا راته بلنه ده، خو آیا د سومنات د پالونکو دغه پر ځان اعتماد د دې لپاره نه دی چې هغوی له ما نه ډېر لرې دي؟ رامنات ځواب ورکړ: عالی جناب، که تاسو نه خفه کیږئ نو زه خو وایم چې د دوی د دې اعتماد سبب یوازې دا نه دی. که دوی یوازې د خپل ځواک په مټو سومنات نه فتح کیدونکی ګڼي، نو دا د دوی سادګي او حماقت مه ګڼئ. د هغوی پر دې باور دی چې د سومنات د بود د ساتنې لپاره به د ګنګا او جمنا له دښتو څخه د جنوبي هندوستان تر وروستۍ څنډې پورې ټول راجاګان او سرداران راټول شي. د سومنات د دیوتا په سبب د فتحې په امید په لکونو انسانان د درمسال تر دیوالونو لاندې سر ورکولو ته تیار دي. سلطان وویل: او هغه ورځ به د کاڼو پر بوتانو د انسانانو د اعتماد وروستۍ ورځ وي. بیا به د سومنات له کنډوالو څخه هغه انسانیت راښکاره شي چې خپل رښتینی معبود به پیژني. سومنات د کفر د تیارو وروستۍ هستوګنځای دی او د تیارو په غېږه کې سترګې غړوونکي به خامخا د هغه د ساتنې لپاره راشي. خو هغوی زموږ لاره نشي بندولی. زه د هغې ورځې لپاره ژوندی پاتې کېدل غواړم او ښایي هغه ورځ ډیره لرې نه وي. سلطان ظاهرا رامنات ته مخاطب و،
خدا سی خکاری ده چه هغل زان سرقه گیگی. عبدالواحد پا دی مرحله کی ده جبارن ده زیموار یادا کولو ارتیا حس نکل. سومنات ده بوتانو رسته هستو گنزای. سومنات ده تیارو رسته پڑاو. سلطان لگ زند رسته ده غالفاست تکرار کرد. او بیای عبدالواحد تا مخوارا و ورته بیا بیل. عبدالواحد تطلایش او گوره ترسو ده غزوانان زمونگ میلمانه دی ده هوگوی پورا خیال کبه. لخیمی چرا ووتل رنبر لعبدالواحد سخوا پختل. آیا تا ده کم مهم کار لپاره درومی؟ اغا زواب ورکر. ولی تا معلومه نده؟ ستا مطلب ده چی تا عبدالواحد هغه په اوږه وټپاوه او ویا ویل ته سم پوه شوې موږ ستاسو کلي ته ځو. شپی داستان خپرونه درنو مینوالو زمونږ د نن شپې داستان دا برخه هم دومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.